قدرمن لرونکو السلام علیکم. خدای دې کوي چې روغ جوړ ښه صحت به ولرئ، او خدای دې کوي چې دغه روژه به مو هم په عبادتونو سره پیل کړي وي او تر روژه ماتي به مو رانږدې کړي وي. قدرمن لرونکو، د لاسنیوي خپرونه ده. ډېر زیاته مننه کوم له ټولو هغو هیوادوالو چې همیشه یې خپل هیوادوال په یاد ساتلي دي او هغوی سره مرسته کړې. قدرمنو هیوادوالو، موږ همیشه کوښښ کوو چې هغه هیوادوال چې بې وزله دي، بې سرپرسته دي، ستاسو مرستې هغوی ته ورسوو. دا چې په هیواد کې فقر ډیر شوی ده، او موږ او تاسو باید هم هغوی سره مرستې او کومکونه وکړو. قدرمنو لیدونکو، هغه هیوادوال چې مرستې ته اړتیا لري، موږ او تاسو باید لاسنیوی وکړو او مرسته ورسره وکړو. موږ هم کوښښ کوو چې د هغو هیوادوالو لاسنیوی وکړو چې هغوی رښتونې بې وزله دي. نو ټول هیوادوال، هغه هیوادوال چې شتمن دي او مرستې کولی شي، مرسته دې وکړي. نو موږ هم د دې کوښښ کوو چې هغه هیوادوال خپرونې ته راوړو چې هغوی مرستې ته اړتیا لري او رښتیا هم بې وزله دي. نو که تاسو غواړئ چې د پاک پروردګار رضا ترلاسه کړئ، نو خپلو هیوادوالو سره مرسته وکړئ. که هغه ستاسو همسایګان وي یا هم داسې نور څوک چې له تاسو څخه لرې وي خو بې وزله وي، باید مرسته ورسره وکړئ. قدرمنو لیدونکو، هغه هیوادوال چې موږ ته یې مرستې راستولي، موږ همیشه د هغوی څخه مننه کوو او الله پاک دې هغوی ته ډېر اجرونه ورکړي چې هغوی همیشه موږ سره مرستې کوي او خپلې مرستې خپلو هیوادوالو سره، بې وزله هیوادوالو سره شریکوي. د دې تر څنګ هغه هیوادوال چې هغوی له هیواد څخه بهر دي او خپلې مرستې موږ ته راستولي دي او رایستوي، موږ ترېنه خوښ یو، ځکه چې موږ د دوی مرستې خپلو بې وزلو هیوادوالو ته رسوو. قدرمنو هیوادوالو، په دې مرسته کوونکو هیوادوالو کې چې موږ ته یې مرستې راستولي دي، یو د دوی څخه قمر خیریه بنسټ ده. قمر خیریه بنسټ یو د هغو بنسټونو څخه ده چې همیشه یې خپل بې وزله هیوادوال لو سره مرستې کړي دي او هغوی ته یې مرستې ورکړي دي. نو قمر خیریه بنسټ ترې الله پاک ډېر ډېر اجرونه ورکړي دي. هغوی مسؤلینو ترې الله پاک اجرونه ورکړي چې هغوی مرسته کوي او مرسته راستوي، او موږ هم د هغوی مرسته خپلو بې وزله هیوادوالو ته ورکوو او ورته سپارو یې. او د دې تر څنګ یو حاجي صاحب د پارک های صنعتي نه خپله مرسته راستولې ده. له هغوی څخه هم یوه نړۍ مننه کوم. د دې تر څنګ حاجي صاحب حقمل له دوبۍ نه یو ملګري د ایران د سیرجان او ورسره نور ملګري مرسته راټوله کړې ده او مرسته یې موږ ته راستولې، او موږ به هم د هغوی مرسته خپلو بې وزلو هیوادوالو ته رسوو. له تاسو څخه هم هیله کوم چې خپل بې وزله هیوادوال په یاد ولرئ او هغوی سره مرسته او کومک وکړئ. انشاءالله تعالی چې په هیواد کې به هغه هیوادوال چې هغوی بې وزله دي، اسلامي امارت حکومت هم هغوی سره مرسته کړې او مرسته به ورسره کوي. الله پاک دې دوی ته هم ډېر اجرونه ورکړي چې خپل بې وزله هیوادوال په یاد ساتلي دي. لکه څنګه چې تاسو ګورئ، هغوی په ښار کې دننه هغه بې وزله هیوادوال یا بې وزله کورنۍ چې هغوی مرستې ته اړتیا لري، هغوی ټولوي، بیایي او مرسته ورسره کوي. پاک رب دې دوی ته ډېر اجرونه ورکړي. انشاءالله تعالی چې موږ به هم کوښښ کوو چې داسې بې وزله کورنۍ چې هغوی حقیقي بې وزله کورنۍ دي، تاسو ته معرفي کوو چې تاسو ورسره کومک وکړئ. نن مو په خپرونه کې داسې یو بې وزله کورنۍ راغوښتي، یو دا چې اقتصادي وضعیت یې ډېر خراب ده او د دې تر څنګ د کورنۍ یو ګلالۍ ماشوم هلک یې سرطان لري. نو په رښتیا هم ډېره زړه دردونکې ده چې د کورنۍ یو غړی دی په داسې مرض اخته وي چې د هغه جوړېدل یوازې د پاک رب په لاس کې وي. نو پاک رب دې وکړي چې دوی ته الله پاک روغ صحت ورکړي. د ګلالۍ ماشوم ته ما مخکې ولیده، رښتیا هم زړه مې پرې درد وکړو. موږ به دغه دعا ورته کوو د روژې مبارکې میاشت کې چې الله پاک دې ورته روغ صحت ورکړي. ګلالۍ ماشوم د پلار هم ورسره په تکلیف ده، او بیا یې اقتصادي وضعیت دومره خرابه ده چې دوی دغه خپل ماشوم دی عادي واکسین دپاره بل هیواد ته وړي. نو د دې دپاره پیسې نه لري. هیوادوالو، هیله مند یم چې دې ماشوم لاسنیوی وکړئ، مرسته ورسره وکړئ تر څو ورغېږي، او انشاءالله تعالی چې ستاسو کومک او مرسته وي او دعاګانې وي، انشاءالله چې دا ماشوم به رغېږي او جوړېږي به. نو راځئ چې لومړی د دې کورنۍ او د دې ماشوم ویډیو در باندې وګورم چې دوی څومره په فقر او په نادارۍ کې ژوند کوي او دا ماشوم په څومره سخت حالت کې ژوند کوي. نو دوی نن د یو بل هیواد څخه راغلل، ځکه چې هلته دوی تللي وو تداوي دپاره، پیسې هم نه وي ورسره، په سختو شرایطو کې دوی هلته تللي وو او بیا دلته راغلل. لومړی به د دوی دغه جوړه شوې ویډیو وګورو چې زموږ همکارانو چمتو کړې. له هغه څخه وروسته بیا د دې کورنۍ دغه ماشوم پلار او هغه ماشوم دواړه په خبرونو کې راسره مېلمه وي. تاسو هم راسره ملتیا وکړئ، لومړی دا ویډیو وګورئ. Thank you.
قدرمند لیدونکو بیا هم ښه راغلاست وایمه په خیر راغلی تاسو د دې کورنۍ د فقر او د نالارۍ ویډیو ولیدله. رښتیا هم انسان خفه شي، یو غریبي شي، یو په کور کې د کورنۍ یو غړی په داسې تکلیف کې وي، نو الله پاک دې دوی ته ډېر اجرونه ورکړي. الله پاک دې د ګلالۍ ماشوم ته روغ صحت ورکړي او انشاءالله چې دا ګلالۍ به ښه کېږي د خیره سره او داسې وخت به راځي چې دی به صحت یاب کېږي او زه په دې مطمئن یم چې انشاءالله چې دی به روغ صحت مومي. ورور سلام وشي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت دې ښه ده؟ په خیر انشاءالله. شکر ده. څنګه ده ګلالۍ زوی دې څنګه ده؟ انشاءالله ښه دی، مخکې نه اوس ښه دی. بالکل بس الله مهربانه ده. د دې نوم څه ده؟ مدثر. مدثر، مدثر جان خوب استی لالا؟ خوب استم. صحتت خوب است؟ خوب. چکر زدی؟ رفتی؟ اینه ده موتر خوب چکرها را زدی، ما را هیچ خبر هم نمی کنی باز که وقتی چکر میری ما را نمی گی که من میرم طرف جلال آباد چکر می زنم. میرم با چی وقت میگی برم؟ سبا دیگه. سبا که میرفتی باز میگی؟ نه اید که میرفتی بخیر چکر باز ما را بخبر کنم که میرم. سیست؟ خب؟ خب بیا خداوند مهربان است. حال تکلیف چطور است لالا؟ خوب است؟ خوب شدی؟ خوب میشی بخیر، دگان خوب میشی. خب؟ آفرین، بخیر جوان میشی، باز مکتب میخوانی، باز بخیر جور تیار میشی. سیس؟ مکتب خوش داری؟ حالا مکتب خو نمیری یا میری؟ میرم و پاکستان بیم کم دباده کورس خود میرم. خب وقتی که اوجا میری به تداوی باز نمیری، پس که بی باز میری؟ خب مکتب نمیخوانی دیگه، فقط تنها کورس میری؟ مکتب خوام کورس میخوانم. خب خب کودکستان دیگه. خب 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 بسیار خوب، بسیار خوب. انشالله تعالی که باز مکتب هم بخوانی. خب مکتب که بخوانی باز از خود چی جور میکنی؟ انجینر، دکتر، معلم چی؟ انجینر، دکتر، معلم. هر سی چیز خود از خود جور میکنی؟ نه یکیشه. چی را جور میکنی یکیشه؟ انجینر. آفرین، با سرکا و بلدنگا را خود جور میکنی برای ما؟ ها؟ اول برای ما جور میکنی با پدرت؟ برای ما جور میکنی؟ آفرین، پر تازه موزه چکت خیلی. آی های به شکت، به شکت، نام خدا. بخیر یک وقت مدثر جان انجینر میشه و بر ما هر چیز جور میکنه. سیست؟ بیا خداوند مهربان است. خورور در توی چه ویدیو خو مولی دل ریختی هم غریبی ده، ستاسو فقر ده، بیچارگی ده. زه دوم رو بیچه ستاسو اسنابین اولی دل، ستاسو خبری میوارید، ستاسو غریزه چه ما ولوستله ستاسو زوی سرطان مرض لري. هم داسې ده؟ دا ماشکم سرطانی مریض ده او دا ماشکم. خب نو څنګه دې تداوی شای کیږي، نکیږي، علاج شته، نشته؟ د سرطان ډیری مرضونه دي چې نه علاج لري، ډیری علاج کیږي، بیا هم هر څه دی الله په لاس کې دي، هر څه الله سموي او روغوي جوړي. خو دې سره هغه کوشش بندگی چې ورته وایي هغه هم ډیر مهم ده چې باید موږ او تاسو خپل کوشش ورسره وکړو. د دې کوشش تر څنګ بیا پیسې مهمې دي چې انسان پیسې ولري، جب ډک وي. نو ستا زوی څه رقم سرطاني مرض ده؟ وینه کمه یي، بل څه تکلیف لري؟ دا وینه سرطاني ده. خو دلته افغانستان کې موږ یو څه ناڅه قرض پور او یو چانده موږ دلته یو څه ناڅه تداوی مو چې وکړو دلته نتیجه ورنه کړي. بیا صحت طفل کې او ډاکټر راته ویل چې د دې علاج دلته نه کېږي او دا که ته غواړې چې پاتې شي او ژوندی پاتې شي ته دا پاکستان ته ویسه. بیا هم په ډېرو مشکلاتو، قرض او چانده او په سوال او په زارۍ، په ډېرو مشکلاتو بیا هم دا واړوله پاکستان ته. پاکستان ته هم واړوله. کوزې پښتونخوا ته، پاکستان به ورته نه وایي، پښتونخوا ته او په پېښور ته. هلته هم واړوله، هلته تداوی لاندې دی او مسلسله تداوی غواړي تقریبا یو کال. حال شل ورځې بعد دا وړل غواړي، شل ورځې بعد په یوویشتمه ورځ بیا هلته دې ته کیمو هغه واکسین چې وایي د سرطان هغه ورته کېږي. نو واکسین حد اقل یو نیم لکونه نیولی تر 50,000 پورې. یو پیچکاري دومره قیمت لري؟ یو پیچکاري. او دغه نو موږ اقتصادي مشکل لرو او یو درې ځلې دا مړی دی او نور د وړلو توان نه لرو، اقتصادي مشکل لرو ډېر. او ډاکټران وایي چې دا تداوي امکان شته، پاتې کېږي، جوړېږي، خو حد اقل یو کال دا وروړي موږ مسلسل دې ته تداوي کوو. په افغانستان کې دلته په ډاکټرانو باندې چې وګرځو دوی خو نه پوهېدو، نه پوهېدو بالای ورته د امیب د چینجي دوایي ورکوو، له ګټې نه یې تاوان ډېر و.
بیا چې کله پاکستان دم واړه ولا دلته اسنادونه تاسو وکړه بول میرو یو ټیسټ وای چې په هغه کې د ملا د هډوکي مغز اخلي کوم چې وینه تولیدوي هغه تقریبا 40% د دې ماشومانو د ماشوم وکلند دی نو هغه 15% فعال دی 15% د دې حکم مرض چې دا خوړل دی ختم کړی دی نو دا دوه ځلی چې وړو اول ځلی خو ټیسټونه هم ورته تکمیل کړه دا دوه ځلی باقي چې وړو د ته ملا کې ستنه کوي چې د دې ملا د هډوکي مغز چې وینه تولیدوي هغه فعال شي او بیا ورته کیمو یا د سرطان واکسین ورته کوي خو انشاءالله امید شته او ښه کېږي مخکې نه ډېر ښه شوی دی خو یوه خبره چې موږ ځوروي چې یو اقتصادي مشکل او بل داسې مریستیا یو اقتصادي مشکل شي او بل داسې مریستیا نو موږ هر وخت کې دا سوچ کوو چې کله به د دې ټیم پوره کېږي تقریبا د اپریل په 15مه بیا موږ ته تاریخ راکړی دی د اپریل په 15مه چې دا باید تاسې بیا دوباره راوړئ نو موږ سوچ کوو چې خدای دا پیسې ورته پیدا کړو پیدا نه کړو او په هغه ټیم باندې چې لاړ نه شي فقط یو یا دو ورځې وزنډیږي بیرته دغه میکروب د دې وینه کې ګټ کیږي بیرته د دې وینه کې حرکت کوي بیا ورته لږ مشکلات جوړوي دا ځل تورخم بارډر بند او هغلته لږ مشکلات بیا بیرته خلاص شو اوس دوی وایي چې موږ دا مریضان نور په ټوکن نه پرېږدي دوی د ویزا او د پاسپورټ هڅه وکړي چې ویزا او پاسپورټ ځان ته واخلي موږ د دې تداوی وکړو پاسپورټ واخلو ویزا واخلو د پاکستان ویزا لس ولس وسوه ډالر نه نیولی تر $1200 دی اوس موږ دومره پیسې نه لرو چې د دې تداوی وکړو بیا دومره پیسې په ویزا او پاسپورټ ورکول نو یو څه ناڅه مشکلاتو سره ډېر مخ یو الله دې رحم وکړي او دغه دوستانو نه خواهش ده که بهر کې دي که دلته که موږ سره یو څه مدد همکاري وکړي چې دا هر څه په کور کې نه وي هیڅ مشکل نشته دی هغه ډوډۍ به اوبو سره وخوري خو چې دا رقم بیمار او مریض درته پروت وي بیا نو طبعا که پلار یې که مور یې که ټول فامیل خاندان یې په دې خامخا ځورېږي حقیقت لیدونکو یعنی تاسو پر ما قسم حق نه لرئ چې دومره مې زړه دردېږي دې ماشوم ته چې د حد و اندازې نه زیات او زه پر دې هم پوهېږم چې دا یې پلار دی ده به څومره زړه ورته دردېږي هغه مور چې په کور کې ناسته ده هغه به څومره ورته خفه وي اما دا ګلالۍ ماشوم جوړېږي الله پاکې صحت یاب کوي انشاءالله چې دا به بغیر د دې نه چې تاسو ورسره مرسته وکړئ هم بیا الله جوړ کړي خو د مور او د پلار د زړه نه چیرته وځي چې اولاد په ځای کې واچوي او ووایي چې زه ښه کېږي نو موږ او تاسو هم باید د خپل اولاد لپاره یو څه کوښښ وکړو حداقل دومره ورته وکړو چې دی هغه کوم څه چې زموږ دپاره لازم دی ضرور دی هغه خو باید وکړو دا ګلالۍ ماشوم تاسو ګورئ معصومه څیره ښایسته څیره چې الله ورکړې بیچاره دده د لاسو بندونه 1 کلن ماشوم ده تې دا د لاسو بندونه یې وښایې ورور لیدونکو تاسو د دې ګلالۍ ماشوم د لاسو ته وګورئ نو د انسان زړه به درد نه کوي انسان نه خفه کېږي پر داسې یو څه باندې قسم ده چې هر څوک یې ګوري پرې خفه کېږي خو دا چې تاسو یې ګورئ فقط یوازې په لیدلو باندې تاسو خفه کېږئ ژاړئ ستاسو شاید نن وګورئ بیا یې ونه ګورئ اما د دې پلار چې بېوسه ده دی هره ورځ ورته ژړېږي هره ورځ ورته دردېږي یوازې د ده درد نه دردېږي دا فقیري او دا غریبي دا ټول د پلار ژړې مور ژړې د دې کورنۍ ژړېږي ورور خفه کېږه مه وروره اوښکې دې پاکې که الله خوشته که نه الله خو مهربانه ده
آمین که خدای مهربان دی دی الله با سجد الله رضای ان شاء الله و امید شته که خدای خکی دی اولاد په درد هغه څوک پوهیږي چې کله پلار شي او بیا اولاد دغسې یو تکلیف پیدا کړي بیا هغه انسان پوهیږي چې د اولاد درد څنګه وي د اولاد مریضي څنګه وي بیا د ژوند د غریبۍ درپدرۍ ژوند څنګه وي چې انسان غریب وي دا چې نن دی مریض ده دا بېوسه ده که ده وس درلودلی توان یې درلودلی دی به اوس هر چیرته رسېدلی و لکه د نورو پلرونه اولادونه چې په سړه تبه پرې راشي بیا هم غار چیرته رسي خو زه یو څه وایم چې شکر ده چې موږ پاک رب لرو داسې یو څوک لرو چې هغه تر هر چا شتمن ده هغه سره هر څه شته هغه دې هر څه ورکوونکی ده اما تا ته چې ای مسلمان ای دی الله بنده الله در کړی دی په خپل مال او په درای باندې ولې غرور کوي ولې په هغه باندې ځان غره کوي یو ورځ بیا الله در ناخلي زیې بغي دنیا ته راځه نن د دغسې بېوزلو پلارانو سره دغسې بېوزلو کورنۍ سره مرسته وکړه ځکه چې دوی نن مجبور دي او د دوی دغه مجبوریت دغه درد دغه هر څه باید موږ او تاسو ورسره مرسته وکړو د دوی دغه درد د دوی سره نیم کړو د دوی درد په دې نیمیږي چې موږ او تاسو ورسره مرسته وکړو او د دغې ګلالۍ ماشوم تداوي وکړو ورور خفه کیږه مه الله خو شته که نه امین بالکل امین بس چې پاک رب دي نور به د هېڅ په پروا کې هم نه اوسېږي الله هر څه ګوري او انشاءالله تعالی زه پر دې یقیني یم چې ستا دغه بچی به داسې جوړېږي انشاءالله چې ته به م ورته حیران یې موږ به دعا ورته کوو د روژې مبارکه میاشت ده هغه دوستان چې وسې نه رسېږي غریب دي دعا خو کولی شي د ګلالۍ ماشوم ته دعا وکړئ چې روغ شي مدثر جان بریدت کالا گرفتی؟ یک جوره گرفتی؟ دو جوره؟ سه جوره؟ چند جوره؟ سه جوره؟ ای نام خدا ای پدر تو ریخ دوست داره که بر سه جوره کالا گرفته یک جوره شه برای من بطه مامی پوشم سیز؟ سیز؟ در جان ما میه کالایت؟ نمه؟ خیلی باز چی تو مره میگی کیری بپوش؟ چی تو؟ آله دیگه برای ایدت بوتام گرفتی یا نه؟ گرفتی یا دروغ میگی؟ نه دروغ ما خمی پاهم تو دروغ میگی نگرفتی؟ نگرفتی؟ خیر از برد بخیر باید برد کالام میگیریم بوتام میگیریم هر چیز میگیریم سیس؟ بگیرم برد؟ خیلی دسمال تا باز برما میتی؟ میدی کولایت هم برما بودی دسمال تا هم چپلخایت هم بودی برما سیس؟ روزه گرفتی؟ نه نگرفتی؟ چرا؟ ریزه استی؟ نه ریزه خو نیستی افساله بچه استی؟ افساله استی؟ خب چطور روزه نمیگیری؟ نه خریده؟ نه بخیر مقه بچه که کام میگیره روزه؟ نمیگیره؟ نه از پدرت پرسان که بگو میگیره یا نه؟ پرسان که از پدرت؟ تو پرسان بکو؟ میگیره بچه روزه؟ نه نمیگیره؟ اونم فهیم بودی ششته ریزه بچه هست روزه میگیره که مصطفی کس ریزه بچه هست روزه میگیره اه؟ مدثر؟ نمیگیره؟ خیلی باقا بر تو نانم نمیتیم که تو روزه نمیگیره چی تو میکنی باز؟ چی تو نان بتیم برد یا نه؟ نه نمیخوری؟ باسو گوشت نمیمونی؟ ورور کور کرایی ده که خپل دا کور ده کرایی ده که خپل کور داره کرایی ده ورور سو روپه کرایی ورکه زر روپه کرایی ورکه و یا کوتا ده مغا که بوسی خب بیا سوم رو وقتی که کرایی ده ندور که نه کرایی ده خلاصه کرده نو کرایی دو میاشته دری میاشته باست کس دیالی میاده بو که کم زراغی نیزاپه شو بیا باورتا ورکه و نور مغا سه کم کاروبار شر دیالی که و مغا دوم رکی گیشی خالی مغه د کور خرچه وشي اته سره ایلو ایله د ما خرچه کیږي ښه لکه کار روزګار کوي خپله څه کار لري څه وظیفه لري که نه وظیفه نه لرم دیالي
دیالی چیر دا پیدا شی او کوم کار با روزمز مثلا چاو ته زیاده کار کی روزمز مثلا دا گاونډیانو کې کې چیر ته کار ریسو یا چاو کې یا نور څاو کې سکاری ما غا دیالی کو کني نور کور کې پروت یت سمشته کنه نور کوم درته یا بازار کې کده پورته وګورځو کې څوک پیدا شي مونږ ته شي راشه مونږ سره کار او نور عمل ته کور کې با روزی میاست دا چا د سره کومه کړې مرسته کړې دا سوزلی دغه ماشوم او دغه خپل درخواست می شمشاد تلویزیون ته می وړو لمر ته می وړو طلوع ته می وړو ټول جواب کړم چا در قبولیت درنه ک ټول جواب کړم یوازې نه د تاسو تلویزیون چې راغلم دروازه کې هغه ما درخواست واخیسته نور په تلویزیون وګرځیدم ټول واپس کړم او نور ما سره تر اوسه پورې هیڅ کومک نه دی هغه حقیقي مستحق سره هیڅ څوک هم کومک نه کوي څوک چې رښتیا اړمن وي څوک چې رښتیا یو تکلیف ولري یو مشکل ولري الله پاک دې ستا دغه بچی تکلیف رفع کړي ان شاء الله چې ښه کیږي به اما دا چې څوک هغه اصلي حقدار وي څوک ورسره کومک نه کوي کډیری خلک کومک هم کوي داسې کومک کوي چې هغه د نوم دپاره وي ځان خودنه پرې کوي نو دا ښه کار نه ده چې دوی پر ځان خودنه باندې یو چا سره مرسته کوي یو چا سره کومک کوي ځکه چې دا ګلالۍ ماشوم چې نن مریض ده او لاسنیوی موږ تاسو ته کېږي موږ هغه هېوادوال چې هغوی شتمن دي باید لاسنیوی وکړي نور په کور کې د خواړه ماړه اوړه وریجې چای بوره دا شیان شته او که نه شته څه یو څه نه څه شته د هغه شپې ورځې سبا کېږي کومه وخت کې نه وي کوم وخت کې ګاونډیان یو څه نه څه ورکې کورې ودان خپل وس مطابق یو څه نه څه امداد کوي ګاونډیان زبست الله مهربانه ده لیدونکو له تاسو نه هم هیله لرم خواهش درنه کوم چې دغسې بېوزله کورنۍ سره مرسته وکړئ همکاري ورسره وکړئ دوی پر موږ حق لري موږ یې باید دغه حق ادا کړو خپلې صدقې خیراتونه دغسې بېوزلو ته ورکړئ نو دوی چې بی وزل دي پر موږ او تاسو حق ده باید ورسره کومک وکړو قدر مونږ لیدونکو یو لنډ د ماخلم له دمې څخه وروسته رازو ملتیار سره وکړي د لاسنیوي خبرونه کو تاسو هم غواړئ چې دغه سي بی وزل کورونې سره مرسته وکړي یا خپل مرسته ژوندون تلویزیون ته راوړي موږ تاسو مرسته اصلي بی وزل ته ویسو نو زمونږ د ټلیفون شمیره او د واتس اپ شمیره د ټلویزیون په پرده باندې تاسو ته راځي نو حالته خپل مرستې موږ سره شریکې کړئ یا که تاسو ته رښتونی اصلي بې وزله کورنۍ معلومې وي موږ ته یې معرفي کړئ ان شاء الله تعالی چې موږ به تر خپل وس او اندازې هغه مرستې چې هېوادوال راستولي هغه به ورته وسپارو لنډه دمه اخلو له دمې نه وروسته ملتیا راسره وکړئ راسره پاتې شئ قدرمند لیدونکو بیا هم ښه راغلاست وایم په خیر راغلی خپرونې ته د لاسنیوي خپرونه ده او نن چې تاسو ګوري په خبرونه کې را سره وډیر به وازله و نادار کورنۍ ده د کورنۍ د ګلالۍ ماشومی سرطان ناروغي لري الله پاک دې ورته روغ صحت ورکړي ان شاء الله تعالی چې روغیږي به او الله پاک ورته صحت ورکوي ځینو دوستانو مرسته راستول د دیغو مرسته د کورنۍ ته سپارمه یو اجي صاحب د پارک های سنتینه الله پاک دې ته ډیر اجر ورکړي چې مرسته راستولې ده او د دوی د مرسته به زه د ورور ته وسپارم زر دو زره د هم درې زره د هم څلور زره د هم پنځه زره د یو حاجي صاحب د پارک های سنتین الله پاک د دوی ته ډېر اجرونه ورکړي چې مرسته یې راستولې او موږ د دوی مرسته د دې غریبه کورنۍ ته سپارو حاجي صاحب حقمل د دوبۍ نه زر افغانۍ مرسته کړې الله پاک د ډېر اجرونه ورکړي حاجي صاحب حقمل زر افغانۍ مرسته د کورنۍ ته سپارم او د دې تر څنګ یو ورور او ملګرو یې د ایران د سیرجان څخه اتلس افغانۍ مرسته کوي الله پاک دې دوی ته اجرونه ورکړي د دوی اتلس افغانۍ مرسته هم د کورنۍ سپارم پنځه سوه زر یو نیم زر شپاړس سوه اوولس سوه دی هم اتلس افغانۍ مرسته د دوی د ورور او د ملګرو د ایران د سیرجان څخه الله پاک دې دوی ټولو ته اجرونه ورکړي یو حاجي صاحب د پارکای سنتی نه او د دې تر څنګ حاجي صاحب حقمل د دوبۍ نه الله دې دوی خوشحاله لري الله دې دوی ته ډېر اجرونه ورکړي چې دغه مرسته یې راستولې او موږ به هم دغه مرسته د کورنۍ ته وسپارو مدثر ایرې برته بوتم یا پدرت نه ما برته میتم پدرت نه میتم سیس سیس
باز با پدرت میتی پس یعنی؟ نه چی وقت میتی؟ حالا برش میتی یا خانه که رفتی باز برش میتی؟ خب ایجه نمیدی برش؟ نه نه ما خب میتونم کلش در جیب خود پرد با پدرت ایش نتی سعیس؟ سعیس؟ واده است؟ صد فیصد واده است؟ مثلا با پدرت نمیتی اینم وارد گفتم سعیس؟ اینه اینه مقصد پیسی گورت ها تا ندر کهی سعیده؟ سعیده هم تا سر دی که؟ ده تا تزه در کوم چی تا ورنه که که؟ تب زن تا مصرفه که؟ چی پی اخلی بیا؟ چی رو میگیری؟ یعنی میره بگو کالا میگیری؟ دیگه چی میگیری؟ کالا بور خود دیگه؟ کالا بود میگیری یا دوای خود به مصرف میگیری؟ نه باشی؟ دوای خود کالا رو میگیری؟ نه خب با چی تو میگیری؟ اید است؟ اید آمده ریز باز کالا چی تو میگیری؟ کاما بده پیسه که تو دیگه پیسه است؟ وخو فضل رو پاسی همه میخواد اوه با صد رو پاسی چیز هم نمیشه کالا که با صد رو پاسی میشه چرا نمیشه بچه امید داده؟ نه او ایرم بچه امید داده؟ امید تو مفت داده برد؟ آه دیگه خورت نگرفتی برد؟ نه ها؟ نه یا خدا اول میره بانست خورت هم بخری خو؟ نه سعیس؟ سعیس خفنه شو خو؟ نه انشالله و تعالی که در این پیسه باز کالا هم بخر برد بوت هم بخر سعیس و اونو پدرت هم برد میخره خو؟ سعیس تک؟ آفرین آفرین نام خدا هر چیز که میخری از این پیسه برای خودت هر چیز بخر باز باقی شد با پدرت بتی سعیس؟ اینه امی یک بوجی آرد هم از کتازی یک بوجی آرد یک بوجی برنج امی دو قوطی روغن یک سیر بوره دو سیر دال یک سیر نخود دو قوطی خورما نمک امی چیزها رو ای رو پدرت میتونم سعیس ای از پدرت باشه آرد و برنج و چیزها از پدرت باشه و امی چی که از پیسه از خودت باشه قبول است؟ وردوه خود خویی از تو باشه دیگه هر چی که میگونی دلو دوا میگیری یا هر چیز که میگیری خواه سعیس؟ بیخی صد فیصد که بازه نمون خبر نشه که پدرت پیسه داده باشی خواه خوی انیمال بر کاکا واید که میبینه چی برش میگی چی گفتنی داری برش انیمال در تلویزیون تور مردم میبینه بچه کاکای خورد میبینه کاکاکایت میبینه خوارکایت میبینه چی گفتنی داره برش چی میگی برش بگو برش برای ما پیسه بتین ما جور شون تا دیما بکنه بگو ما مریض هستم بگو برش یعنی برای می کامرا بگو رو برو بگو نمیگی برش یک چیز نمیطلبی از پیش نمیگی برش که بر تو کمک کنه میگم چی میگی برش بگو میگم با ما پیسه بدی خب پیسه بدی با چی میکنی پیسه را؟ بر دوای خودت باشه؟ خب بگو بخوای از پیشش پیسه بگو برای ما پیسه بدیم بگو برش برای ما پیسه بدی خب دیگه؟ دیگه چیز نمیگی؟ بگو برای ما من پیسه بدیم تا که ما خوب شوم بگو بگو من نمبر خود براتان میتوم شما برای ما پیسه روان کنین بگو من نمبر خود براتان میدم برای ما پیسه روان کنین آفرین بگو من یک کالا دارم نی بود دارم یه چیزم ندارم بگو من یک کالا دارم نی بود دارم نی چیزی ندارم آفرین بگو اینه ایده سبا دیگه سبا اینه ایده سبا یاد آفرین بگو زیاد پیسه روان کنی که من بیخی خوب شوم زیاد پیسه روان کنی که من بیخی خوب شوم آفرین آفرین بود اصیر پر تو چکت دیگه آفرین اینه بخیر امی کاکاوا که تو رو میبینه باز کمک میکنه انشالله که کمک کرد باز امو پیسرم برخورید بگی با پدرت بته که بخیر باز تو رو ببره جور شوی بخیر که جوان شوی باز دخل کار کو که پدرت انشالله که باز امو قرضاره که از مردم کدی رو پس برش بتی سعیس؟ باز که تو وقتی که کدام غریب میبینی که از او باز کمک میکنی کسی که مثلا پیسه نداره پیسه دار شوی؟ چند کمک میکنی؟ زیاد کمک میکنی؟ ها؟ آفرین آفرین لیدون کو یو شاید غریب زړه ډیر غټ وي کله چې یو څوک چې غریب وي هغه چې بل غریب ګوري زړه ډیر درد پرې کوي تاسو په لا یقین وکړئ زه ورځ په ښار کې یا په بازار کې روانم یو کس
ما په خپل سترګو ولیده د دې له دغه جامو نه دا نمایان و د ښکارندوی کول چې دی په خپل غریب ده یو چیرته غریب ناست و او وړوکی ماشوم ورسره و هغه هم ډیر فقیر و نو بس دا نارې ول چې الله پاله مې ورسره کوي بچو ته څه نه لرم دی چې ما ولیده خپل جیب ته لاس کړ لس افغانۍ مې شل افغانۍ خو خپله صدقه او خیرات یې ورک نو دی چې کله روان سو زه له خرته ورپسې ورغلم پوښتنه مې ترینه وکړه ما ویل ته خپله غریب یې نو څنګه دې سره کومک وکړه ما ته قسم وکړه نن ما 200 افغانۍ ګټلې دي او دغه شل افغانۍ وایي ما یا لس افغانۍ د دې سر صدقه خیرات نو لیدونکو دا چې د افطار وخت ورزو اذان ته اذان به واورو بیا هم تاسو سره ملتیا وکړي این روزام نگرفتی خور روزام نگرفتی مگم بازم من خدمت تا میکنم به خاطر که بچی خوبی هستی اگه بچی خوبی نمی بودی باز خدمت تا نمیکردم قدر من دویدون که دیر زیاد منو رو کمه در تاسو طول اونه چه همیشه ما خپل هیوادوال پا یاد ساتلی دی او حق هیوادوال چه مرستی که بیاگوی تریم الان پاک اجور نور که قمر خیره بنسطی او عجی سیب در پارکای سنتی نه عجی سیب اقمال او دیده تر سنگ یا ارور او ملگی رو در ایران در سیرجان سخه ارور پا آخر که خبری خو مدیر وکړي نو الله پاک دی وکړي هغه هیوادوال چې شتمن دي ستاسو خبري ستاسو غږ اوریدلی وي او ان شاء الله تعالی چې دی کومک به در سره وکړي موږ حیادونه وکړو چې هغه هیوادوال که غواړي دوی سره مرسته وکړي موږ به د ټلیفون شمیره هم تاسو سره شریک کړو دی ورور او که غواړي خپل مرسته موږ ته راوستوي زموږ د ټلویزیون د ټلیفون شمیره د ټلویزیون په پرده راځي ان شاء الله تعالی چې تاسو مرسته راوستي موږ دوی ته ورسو نو په اخر کې بیا هم که څه غوښتنه لري څه پیغام لري مهرباني غوښتنم دا ده د ټولو ورونو نه چې دلته ژوند کوي او که بهر کې دي او موږ سره مرسته وکړي چې دغه ماشوم علاج مکمل تر اخره پورې وشي او انشاءالله امید لرو چې صحت مند شي خو چون موږ لږ اقتصادي مشکل لرو او غوښتنم دا ده چې موږ سره لږ مرسته وکړي او کوم مرستې چې چا کړي دي او هغوی ته د خدای اجرونه ورکړي او خدای ورته ثواب ورکړي او نور نم دا غوښتنه ده چې موږ سره لږ مرسته وکړي چې دغه ماشوم تر اخره پورې تداوی وشي انشاءالله انشاءالله ډېر زیاته مننه ورور الله پاک دې ټولو تجربه ورکړي قدر مند لیدونکو له تاسو نه هم یو نړۍ مننه کوم الله پاک دې تاسو ته ډېر ډېر اجرونه درکړي روژه ماته دوه قبلي موږ به تاسو ته دوه کوو تاسو موږ ته کوئ تر بیا او بل خبرونې مو پاک رب سپارم په مخه مخه الله مو مرسته